سادة خبل زان نفارة قبولة وقبولة دي ده موازنة كابولا وكابولا محمد ومالي شرمين برحمة مالك مبارك اکسنا چالو دی زما ممکن روش دی په زلامان صاحب کې دی وخړی بیا به دې السلام علیکم خبره دا چې د چنون زما د اکا د زوی واده دی نو موټر مو سره خرنه له پدا صدیق صدیق الله سرویس سټیشن کې وزادي د موټر صفایي ورته مولانا هم دا دی ولاړ دی نو موټر چې صفا شي بیا به ان شاء الله ورته ورا بم زم وس دی ورا سټیم دی نو بجو ټیم ور کړی دی نو تا ګور وزادي موټر صفایي روانه ده صدیق لا ده موټر بس کو دغه کلې سوي څنګه سر ته څنګه سر ته وای سرویس دا موټر هم ډیر سره خرن سوي د اجمل علاقې خو نو ډیر زیاتې ډوړې لري بس پس یان ټای کی برته د سټیف کوم ماشاءالله وس موټر څه شو کوم مولانا څنګه سلو وای ډیر فن و وس دا د موټر صفاصل نو غرايم تیار ده وای زر ځان راوړه تیم بس وس موږ د راو فات او یو بل شین په یاد سول ګل ګل سره ما کول کړي مالې زدا راغلم نو ګل مولانا ګل بچيري ګل ورا غاین او ختلا شا ولی ولای ما غدي ولی خدای دې را ولدا جوړ پخې ای څنګه رالی نو زه دې برمیله در وستم تا له برمیله راسه ته بیا نو ګلاب تیسه کړی دی ګلاب سره یاري ختم کړې ده دا ماشومان هم دا دي راغلي دي ټوله ناست دي دور یم دي اخوا ته نور ځوانان ناست دي نو سوکه سوکه موټران سره راځي زوم لا نه دي راوتلی زوم پټ دی زوم لا نه دي راوتلی شرمېږي که څه کیسه ده او دا مې ټوله د اکا زامنان دا دي ناست دي السلام علیکم دا غلام بھائی دی څنګه شه جوړ دا نو ولې اولاد څنګه ولې دجا اور دا خود بدین دی نیم مو دا کاز دی پر ما ډیر ګران دی ته ولې شړوی چې کې پرې سر دا تور دی ورش کارا کار دا تور جان دی ان دا ځوانان ګر دا دی ناشتي ای زوم ولې لا نه دی راوتلې چیر راوځي وس او در ته میم دادی دا کا زمنا ناسی دا شکر پټان دی سلامت دا باری دی دا جاوید خوشحال دی دای نو میلم دی بچی شه شه تاولا انا دی ګرد د دادی ناشتی د زوم په انتظار دی خو زوم د دا وس نه دی راغل ایدارم دادی راو ته ایدار جوړ په خیر څنګه شه اجی دې څه کړی دی کورته اګه نه جنو او دا د ایدر لور د ماشاءالله څومره ششته ده چیرې ځې ها واده لږې ها دغه د چا لور ده دا ای کښنی ما شول د ایدر لور ده ای د چا لور ده ستړې مې دا د چا ده دا ول دا ستا ده بس بیا نو صحیح دی یا ځکه غلط شوی نه مستا ده خواږه لور ده و ایدر لور مې کراوس وز دادی عجیب را ورس یدی دری وار ورغلی ام خدای بنا مال میدی عجیب خدای دی را ولا جوړ بخیر سات دری وار درغلی ام عجیب بر میلا نہ مال می نو زمین دی ټی خی ز خوام عجیب خو نک پله وس مصروف دی د زوی وعده دی په تیاریانو لګیا دی تاریخ سو وخت دی څلور تاریخ بیا به نو شو ویډیو ان شاء الله جوړو اساده څنګه جوړ پخه صحیح د کم یو مسای دی دی جو جو دی شه دای دی مسای دی زل کرنی ان دی هغه جا جا دی ګورو او کابل دی یانم دا نمونه تا پرې شي دی و د زل کرنی ان دی مړي جو جو بول شه هغه دانیال دی مړي دغه بولی
جا جا و کامل خونه کامل گل دې څه کړی دې گل خورا غلې دې وسار وخت را غلې سپرې دې مخ هغه دې یو سپور ننس هغه دې ګل هغه دې او هغه دې ټیک څه مان نه ویني دا دې عجیب ځان دا ورسوي دا عجیب موټر کې نو بیا ګره دا کښنیان کې کښنی بیا نو لوټ را مې ولې دا جی یاري ختم دا جی سره زی کده ما سره ولې دا جی سره تراس تراس گل وای اجی گل د تا سره نزی وای زده فضل سره زم ټیک څه پروا نه لې ولې ولې دا جی یاري یار خو دې نو شپه وای مو بل څه سره کو ابا سید گل د ما سره زم زوم هم دادی راوت زوم به تاسو مو نردا زم دې اشواګه جوړ په خیر ستړی مس زوم هم دادی را رسې و ده و د داس راسي سچ کې شایسته سی و ده کوم په ده شایسته را ځي ها داس ماشاءالله دا زوم دی ولا د زوم سره وګړ وکه قسم جوړ په خیر ستړی و ده قسم بل په وجا و ټکو په وجا و ټکو و دې ټک څنګه یار ولې کو په ایڈوانس په ایڈوانس کې شیرینی ورک ورته ورته وسل را حال یا ما د نکاح نه درسه یا اوس ګل علا جوړ او ستړی مې چال دې شه په خیر جوړ په سم دې شه شکر ته څنګه شکر ته څنګه یا شکر شکر دې په لال وای و دا ګل زما اخلا وسه لازم اخلا ګل ته وا مبارکي وس لازم اخلا دی بیا لته ځین اخلم بیا بلته ګل ته مبارکي واته دا دې ټکان وصولو د ټکنو د دیله پات ای ټک د چیز لپاره کیج مبارکي ورکا جته وسله ها د د زوی واده دی نو ورته وای ورته مبارک دی نه جن صاحب د زوی واده دی وس رواني جو را د خیر سره ورته وای وز دا دې ټکان وصولو بس ورایم رواني جه قسم ته به چیز کې ما خپل ګاډی راځي او د عجیب موټر کې بیا کښنیان کې نه سول د عجیب خپل د ها وره دا دا چې پرځ دی اجي ساو موټر کې کوم غږ د کښنیان کې نهسته بس روان نه دی دا د کښنیان سره جوړ ده اجي سې دی د کښنیان سره جوړ ده بس په موټر کې غږ بل د مر سره زی ما سره زی ما شمانم دا دی غږ کې نهسته هغه بل د اکسم بل د زت یا بل د مر سره دی زبا پدا کی لارس زنګ تی سره زما ګور دی ورو زه دی زما پای کی زو ای موټر ما در نه وي یو ډاک سر دا دی دا څا لوټه باندې مشر لوټ دي زما مشر لوټ دي مشر لوټ دي دوی لوټ دي الله دې نور دي ما کیمرا ته وګور بیا دا نوم چیش دی خاله سم زنا مو زنا دی نوم دی مو زنا نوم دی هغه بسره ده دا بیا بسره ده سانم بسره دي زه خپل توریم د اډیکشن سي زه خپل په دا موټر کې چې نه مورای د ایدر نه د ماشا الله څومره ششته دا اډیکشن او دا اډیکشن دی الله اډیکشن دا اډیکشن څوک دی زه نه راځي د تیسر ولاس یا ما سره موټر څه زب بل موټر کې دا ډاکټر نم دادی تھا یار سول عجیب دادی دا او اجي جوړ پخې څنګه یما نه ویل دی مبارک دی صف مو ایڈوانس کې اجي سې دی زما نک کېږي د نثار اکا دی او نن د دد او سوري د نثار نک دی نن سې دی د دد مسیح وعده دی زومم دادی په موټر کې ښه نستی دا زونه ماشاءالله څومره ششته معلومیږي درځي نو نورم دا د موټر روان دي بس ما موټر سیدی هغه پاته ولاړ زه په هغه کې چیر تی ویلی نه اسکلی لیلا تی نه زی ورسی ډاکسن کې شې نه یال وز دادی موټران ګرد سره روان سول سوکه سوکه بس موجم رواني جو ګل شاته ولي شاته ناش دغه ما ته مل شه مختمه چنه سو نو موټر چلوي زه وز ما موټر درکو ته چلوي سه ها وای موټر را کوي زه مخ تک شنه خیر د مولانا مفتي سړی دی نه یار داسې مخ بل ور بل زای ولا کو وز و بل زای بیا بیا بس ورته بل ورځ نه بیا
بس ټیک ورا دا روانه سر اله را منډه ک هاي سپیا ول در تا غاچ چر سپیا سره تا ودای سره منی جوړ دا څوک دی ګوله آ ګوله شیر بلال شه سره دی خرڅ در کې دا دی بلال مش په کاروان کې شامل اوسه هو زاده روان شو اخشه جوړ بخیر خورای ستړی مسه جوړ بخیر دیکھو نو زموږ اخشه کیه شاو نه سار دیکھو زموږ اخشه دی دی نو د ګرد زموږ د ګرد خاندان اخشه دی د ګرد زکرازی مولی اخشه دی او دغه سی و زموږ خورانه د ته درځه ته درځه ټیک نو ګل سبې دیجه دته د پاډه کې څه ویلې ګوله کراچی مسافر ټکانو تیر واره د وګړو دغه وسمالیس بیا ټکان کې بیا بجاخ کوي بیا به کراول بازی وس نو موټران د ګرد د لی سره ود وس بیا رواني شو ګول ما غدي ګول کښنه دادی اورا فراور اسید لټول کسان دادی بلال څنګه سپه خیر اورسید خیر دیکھ سوی خونه دیگه سپیان ولی منډی په سر والے ما خیال و بیرد سپیان د دسه و بیرد د منډی په سر والے ګول څنګه سپه خیر اورسید دیگه په دې نه کړ شهر ازه دادی ټکانه مو سول ټکنه د دې لپاره کې سی ورا د راور رسیدل وزدا دی زوم دی د زوم یاران دی تا چشت نه ام د جا دی می یار یا ما زړه ټپړه چا چې کله مور نه بلنه سر جا چا منه وا زوخه د سپات کوم پر دا محمد و آله و الله تعالى على خير خلقه محمد و آله و من برحمته
خالي مولي صاحب يبرد نکاح هوس ولا وز دادی د زوم سره روانان اخون اخلي مشتر سمارت د فلم څخه خوشاله وزدادی اکسون شروع دی در زوانان چولا در زوم اکسون اکسون او هر ور پکار در کشم مبارک کارم ورس و سروه دارم نازی رازی ها وزلو لاز نازمر در کارم سی پلا خانی میجی حالا پیز با چل پا مستون کشم ما ایده دقا اکشت اسپیر تاروب متاجه ندی در گردی وریا پا نباز کهی ملکیار لورا راتلا دا دغه د زوی په بس یاد کړی ماشاءالله وا و سم کورام په دا خواتلا بس دا وس ما په خپل دغه د موبایل مو کولی دی نو یا راي واخه جوړ مساجد تام مبارکی نکرد یا تام دگیج مبارکی سر وکی دگیج حساب مبارک دگیج یا و دگیج مبارکی مساجد سر مساجد سری د نثار بلار دی مبارکی بس استوری میکی سړی بس راځي یا راځنه اوس راځي حاجی ستادی مبارک سی د وراده د واده ده خیر شه دغه اید چا زوی دی دید چا زوی شه د امین دی د ماشیراس وردی کرا دا دې کرای نو دا نو دا جیل مسیان پر اج دې ار ګرانم دې نه مرسلی مش ودا از مز مز نه کته به مبارکي و تعالی مبارک کیسه مبارک کیسه سلام مبارک خیر سلام مبارک سجاد استاد مبارک سجاد د زم ورور دې سویم ورور یا خري بس کشر دې لغه مولوی صاحب چې ورنه کې مولوی صاحب کراو الله سجاد مبارک سستاف نو ستاس سرګنی ما وراره دی یا وراره اند په سرګنی اند ماستر جی ته نیم داده مبارک ګل سرګنی ګل مبارکان مبارکان مبارک دسه بازار غزم ته مبارکي ورکنه یار را خزین در خپل بازار آیا ګلاب ته مبارکي ورکد وراره ده زه درځه ګل می وز داده پیدا کړ ګل را سورکسو وسه زم له بیا مبارکي به ورکه درځه مبارکي به ورکنه یار سو مبارکي ورکه لشل سو یا غمنو ته مبارکی جناخ ده اے زوم سوسلو ای ګول می دل راوستي ازا پملا دای نه دی زوم ای بل دی وارسا پرملا وټه کو زوم بل مبارکی مبارکی به مبارکی مبارکی نو تم یا فاته ګور پتی دوی کم یو مبارک شه مبارکی واده واده وس وس ګول ته مبارکی ملاوی شه دا دا نورم در کوم دا پیسو مبارکی لا فاته وز دا دې زوم د اکسو څخه خلاص دا دې کرازي زوم خلاص لو وز دا دې روا چی روانه زمو وس دایدر حیدر استاد مبارک سره وراره د واده ده دا نو دایدر وراره دي زوم دوا چی روانه منم سر څنګه دی د ګلاب ارمی تیار اسو تیار دا نګر ده دا نګر ده د اجی ارمی ده دا ګر ده د اجی ګارد ده هم تا کوزا واده کاش او ته زه پای دا به نه تنی کلاټ کم اے زما زما ودرې چې زما لري تنی را خلاص ک په دل می واره خلاص کړي کار نه دی سوی بل په خلیل میم خلاص کې کار نه دی سوی وز د واره دی کار دا واره به سم د غسی او سم څنګه تنی دی درې سلو را خلاص یا نو زما ویډیو ویډیو په یوټیوب کې را ویډیو دی ګوریا و دا غس سکرایب کړم لا وی لایک کمنټ کول ورکه د زما فول می نوال دا ویلاګ نیم د دل لپاره جوړ کیا زه لاړه دا وات سی وات ګول سکه ها را کو جره سو کو جی پیدا ګول دادی په موټر کې بردک شینه سول زم ګل سول پر ماستر کې سری ولې ولې ته ولې مخ ته ناشته و زم نه دي شاته رااله
او بلالم دادی ناسی گلم دادی گل سنگ سوی ای و تیم شاتر آلی زم را لیم دا ویلی نوز دادی روانی و دا کلی و خواتر دادی بند خوشدل خان لکم را ورسی دو بند خوشدل خان گر دا طول خالی دی شی نسته که دلی از ما بخیال چی زوانان اتن کن او دلی اکسونه اکسونه چالو دی زمان جی دا زوانان دادی اکسونه اخلی اتن شی نکو از ما بخیال چی Hello. Nisara? اتن بس خالی گل اتن و کی وز دادی بر روانی شو درسی تاویل دا اتن نو کی تاویل نو کی شه موش دادی دا خیر را ورسی دلو وست نو ملمانم سوکا سوکا روان دی ملمانو ملمستیان کی جو دوڑی اور کی گل خدا دی گل تا مبارکی وار که اصده مبارک سر دا پیستو مبارکی وار که دا اصده مبارکی دایم یا مانه ما دیر خرچی رو کرده گل ما خرچی در کرده شه باز جانم چه من چون پون آوک بایده توی راسه کنی اپسونه دی بیا باس گوڑی سیستم داده روان دی گلو چش کلا که گلام بای دا چیش دی دا کلیتا وای کاول شه دا ورزی دی دا ورزی دی دا استاز پسولی دی تانگ والا دی دا استاد چی دی نمبر وان ساکات دا سالم تاکی شما شما ویلی تا بچه دقا نمکن روش دی پزلامان صاحب کدی و خوالی یا با دی دقا حال نی دقا گرمی دیا گویا دا مستر جی دادی دوڑی و پتن سور تیاری تا خالی دوڑی مای جور دگا آو شا دای مشتا دارا او چین خدا دی چین گر آوری سی دی ایکاری ایکاری خوری ها مشتا ست نکه چینگم دادی ناسی واری سم را گلی واری شیر دی وا دلال طالبی گولا دی راگا دادا کا عمر سو دلال دادا طالبی گولا را واریس سنگ واریس هم دادی را رسیدلی دا خوشحالی پر ورس پریشان ہے کا خوشحال ہے خوشحال ہے تو خر ورس پریشان ہے پریشان ہے چلی سنگ دی نا جوڑی دی وسنگ شکر وس پستر گو سمین دی ستین اگر کی نور شین شو شا ما وین دی سم بیٹرے شکر تو کاروبار سنگ شکر خوان خود نی کی کر یا بیم خام خاطر زین ما اول بار پیاس کو شا بیا نہ دی کر پیاس پسو دی وس دریت او شل ٹاٹیا دریت او شل یس خرسی جے کنا خرسی شیر گزا کی
ګل ته ویلې دی کړه ناشته ها و آیستا یار خو دې ناشته اجی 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 ایسا یار ته ویلې سات نه کړه ګل ته وګراز وګړې ډوډۍ وګراز ورته یار راجیو څنګه تک شه نه یار ماندو کال دو ته بیا چیر برمیل زی ورس ورس یار ده راوخره دغه ما شو دا دل یو راوخره او ګول واجنو ډیر پاکه یاران دي سره ول دادی ما سجید اگر سو ډوډی می تیار کی یار دا تقریبا 200 کسان بده بس شه 200 را 200 کسان بده بس سلاد خیرات تو بول کی ما ډوډی می ماشاءالله ګټه پخره دا دې ما سرجیم لګیا دی ګردا کسان دا دې لګیا دی خپل خارونه از موږ یار ګولالایم راغلی دی ماته له فضل راسه وړي زبر سره خپل څنګه ګولاله یار څه د کرم چی چی یار څه کو چی دې مې دې څه کړی مې نن بازار لسل ښه څنګه وو واده کړي خوند واخسي وو ډیر کله ګولالانو موږ یار مستانه